الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال النبي صلى الله عليه وسلم آدم ومن دونه تحت لوائي ولا فخر لي أو كما قال وقال أحد من السالكين ما إن مدحت مقالة بمحمد ولكن مدحت مقالتي بمحمد يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. معزز علماء کرام او د دې علاقې غیرتمندو مسلمانانو، ستاسو د علاقه کې د ډېر وخت نه زمونږ محترم شیخ التفسیر مولانا شاہ زمین صاحب د قرآن کریم خدمت کوي. مخکې زمونږ د مشرانو د قرآن کریم اهمیت هغه بیان کو. د نننی پروګرام عنوان دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت او د قرآن کریم درس. محترمو مونږ چې د الحمد نا والناس پوری پدی کې نبی علیہ السلام وګورو، نو مونږ ته به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام متعلق درې خبرې مخې ته راځي. څو خبرې؟ دا خبرې به یادوم او روبانه ګورې ښه. مونږ چې د الحمد نا والناس پوری پدی کې نبی علیہ السلام تلاش کو، نو مونږ او تاسو تبا د نبی علیہ السلام متعلق پټول قرآن کی سو خبرې راځي؟ درې خبرې. یو خبره مقام محمد صلی الله علیه وسلم، یو خبره بسی مقام محمد، دویم خبره بسی پیغام محمد، او دریم خبره بی انجام محمد. او عائشہ باسس اولا خبره نمړتا سو داسې وی چې په زور ولې د نبی عليه السلام نوم په خولې نه راځي. اوله خبره بسی مقام محمد،
نو دویم خبر بی پیغام محمد نو دریم خبر بی انجام محمد اسوه شاواز مقام محمد پیغام محمد او انجام محمد قرآن کریم کی چې اللہ تبارک و تعالی د نبی علیہ السلام مقام ذکر کیا نو کلا اللہ تبارک و تعالی فرمائی الم نشرح لک صدرک تا ته مستا سینه کو لو کړی دا موسی علیہ السلام سوال کړو رب اشرح لی صدری او نبی علیہ السلام دا سوال نو کړو الله وتوی الم نشرح لک صدرک اے محترمو کله مختصر ویم کله الله تبارک و تعالی د نبی علیہ السلام شان ذکر کئی منافقینو پراپیگنڈ کولے کفارو پراپیگنڈ کولے چه مونگتے نا تپوسو نا کڑیو نو جواب را لرانکا معلومی گی دا چه رب و سر دشمنی کڑی دا معلومی گی دا رب دل رب پری خود دے نو اللہ تبارک و تعالی دا نبی علیہ السلام بارکی فرمائی والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى اے محبوبہ تا تبدر کری رب سبدر کی اغا مفعول بھی ورطا حذف کردے دے ولسوف يعطيك ربك الت موسی علیہ السلام د بنی اسرائیل نمخ کے لاڑو اللہ تبارک و تعالی وتوی اے موسی تو قوم پریخو دو او ته نمخ کراغی نو موسی علیہ السلام توی ربا تا ته تلوارو ک لترضوا رب چترا ناراضی شی نبی علیہ السلام ته الله وی ولسوف يعطيك ربك فترضوا تا ته رب اغس در کی تب پہ راضی شی موسی وی رب چترا ناراضی شی نبی علیہ السلام ته الله وی اے محبوب ترازی شیخا دا کم مضمون روان شو مقام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تائب تزی التخلق پکانو باندیولی پیغمبر دا نوی چرب نبوت دیولی راکو خلق میں پکانو ولی دا لار دا ازغو دا لار دا انبیاء دا مشکلات لار دا او پدی با الحمدللہ وایو اسی پا ایمان وائے کہ دا مولانا ولی محمد سے بیدا مدرسہ پا دی رستم کے نوا دا دی چی کم درسون کئی دا دی چی کم پیغام خلقو تور کئی دا خلقو جی دا سون اصلاح کی گی دا قائد و اصلاح چی کی کہ دا مدرسہ نوی دا دون خیر بخوری دا نو مایوس کی گو بنا تم دی عباد مخالف سے نگبرا اے عقاب ای تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے دا با دا قیامت درزی پوری مونگ چی دا ہر نبی شان قرآن کی گورو کنا چرتا بدا مخی تران نشی چی یو نبی خلقو تا مسئلہ بیان کردی دا او طولو خلقو منلی دا نو دا لار دا مصیبتونو دا لار دا عظیمتونو دا لار دا امتحاناتو دا دی کہ بکل اخپلوانم خفا نو کل پردیم خفا وہی اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا قند وہی خپل را نخفا دی پردی را نخفا اولی زب سنگویم چی دا زہرو کے شفا دا لار دا انبیاء دا صدقہ اے محترمو زمونگ بس خبری سوک بوئی منظور پسی کی گی سوکنا وقتی مونگا پروفیسر صاحب سر لگیاو میں سنگا دا مسئلے سخوان دو کنا ویچر تا بلڑو دائی غاڑے بے والیو خوا رابلو نن پروفیسر سے دل تا پکم انداز سارا دا قرآن آیتونا دا قرآن عظمت صداقت دا رسالت صداقت دا قرآن مقصد دا قرآن بیانی دا خو آغا سختی دی زکوی پہلے میں خاک ہوا پھر مجھے میں خانہ ملا تب کہیں جا کے مجھے بوسے جانا نہ ملا نکر نبی علیہ السلام تائب تتلی دے التخلق پکانو باندیشتی دے اے محترم مسلمانانو واپسے کی بیا نبی علیہ السلام خلق مکی تا نپری خودو
چې ته تلې بیا دې نه پرېږدو ښه دې کلي ته. اے محترم مسلمانانو، بیا لږې ورځې بعد الله تبارک وتعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسې جبرئیل امین را لیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کور نه راوځي، حرم پاک ته راځي، حتیم کې ملاس دی، جبرئیل امین راغی، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته سرجری یې وکړه. د نبی علیہ السلام زړه مبارک راویست، په زمزم یې ووینځلو، د حکمتونو نه ولا ډکړې په اول کې هم دا سرجری شوی وه. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کم بدن هغې سری کړی و هغې بیا وروسته او بیا جبرئیل امین سره یو بوراق دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ځان سره پای باندې کېنوه او د مکی مکرمینا د حرم د خوانا نبی علیہ السلام بوتلو پټا پټا په ډېر لږ وخت کې بیت المقدس ته شام ته بوتلو. هلته کې بیت المقدس ته نبی علیہ السلام ورسید. د هغه ځای نه بیا لومبي اسمان ته، نو دویم اسمان ته، نو دریم اسمان ته، نو څلورم اسمان ته، پنځم اسمان ته، شپږم اسمان ته، اوم اسمان ته. په هر اسمان کې انبیاء کرام علیهم السلام استقبال کوي. آدم بابا استقبال کوي، ابراہیم خلیل اللہ استقبال کوي، دارنګ موسی علیہ السلام استقبال کوي. آدم بابا وتوي مرحبا بابن الصالح والنبی الصالح، پخیر راغی نیک بچیا، پخیر راغی صالح پیغمبرا. موسی علیہ السلام مرحبا بالاخ الصالح، مرحبا بالنبی الصالح. بیا نبی علیہ السلام د جنت نظاره کوي، د جهنم نظاره کوي. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس راځي، بیا دلته انبیاء کرام علیهم السلام وتراجم دي. قرآن کریم هغې ته اشاره کوي سبحان الذي اسرا بعبده لیلا، پاکوالی دی هغه ذات لرا اسرا بعبده لیلا. دا قرآن کې څه بیانېږي؟ مقام محمد دا ختمیږي نه، مقام د نبی علیہ الصلوۃ والسلام. او دا رنګي دا مقام محمد چې بیا مونږ لږ دی خو احادیث مبارکه وکي ګورو د نبی علیہ السلام سونلوي مقام وګوره. د اول نه امتحانات مرګري ور سره جوړیږي، پاغي امتحانات. بیا حمزه ایمان وروړي، عمر ایمان وروړي، او د حمزه د ایمان وروړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ابو جهل ډیر بدر دوی کنزل وینه ورته وکړ. یو زنانه واغې دا واورېده، هغې حمزه صاحب ته وویل چې روارې خو دله ډېرو کنځلو. نو روارې خو وکنه راغې، نو ابو جهل ته وایي تا زما دې رواره ته دا بد ردلي ووې. چې دره شو د ابو جهل نه یو څو څپېړې ته وکړې ښه، هغه ورته ویلې تم بې دینه شوې څه، تم صوابي شوې څه. وایي نومه خو اوس یمه ښه، سړی مسلمان شو. بیا حمزه رضی الله عنه مسلمان شو، د نبی علیہ السلام مرګري الله جوړ کا. بیا عمر ابن خطاب ایمان راوړو. صحابه کرامو ته ډیر تکلیفونه رسیدو، د نبی علیہ السلام یارانو ته ډیر مصیبتونه رسیدو. که حضرت بلال رضی الله عنه، که حضرت خباب رضی الله عنه، که حضرت عمار، که حضرت سمیہ رضی الله عنها، که صحابه دي که صحابیات. اے محترمو، نو قرآن کریم دا درې خبرې چې ذکر کوي دا درې واړه په صورت کوثر کې راجم دي. یو د پیغمبر باره کې قرآن څه ذکر کوي؟ مقام محمد هغه ذکر شوی دی. انا اعطیناک الکوثر. دو مطلب دی غټ مطلبونه خدایت ډیر دي. د کوثر خو بعضی مفسرینو 22 مطلبونه ذکر کړي، 22 مصداقات. انا اعطیناک الکوثر، مونږ درکړی تا ته کوثر. چې درکړی مو دی د دې کوثر نه مراد څه دی؟ قرآن کریم. د کوثر یو مراد څه دی؟ قرآن کریم. ذکر کوثر معنی د ډیر خیر. او الله تبارک وتعالی فرمای ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. چاته چې د قرآن پوه ورکړی شو دل ډیر زیات خیر ورکړی شو. نو اے محبوبہ تا ته می خیر کثیر در کړی دی، تا ته می کوثر در کړی دی.
یو دا معنی شوا. دویمه معنی انا اعطیناک الکوثر، اے محبوبا مونږه حکم کړي تا د پارا په درکولو د حوض کوثر. تبه د حوض کوثر ساقیه، تبه سي د حوض کوثر ساقی به. اهو قرآن و انا اعطیناک الکوثر، او بیا د دې حوض کوثر باره کې صحیح حدیثو کې راغلی دي چې دا حوض کوثر د دې دا اوبه چې دي که نه نو احلا من العسل و ابیض من اللبن، د پیو نه تکې سپینې، د شاتو نه ډېرې خوږې، او د هغې هغه لوښي چې دي انیته کعدد نجوم السما، د اسمان د ستورو غونته مزیدار لوښي دي. او چا چې د دغه حوض کوثر نه اوبه وڅښلې که نه، نبی علیہ السلام وی فلم یزما ابدا، په دغه سخت رز به دته بیا تنده نه لګي. او نبی علیہ السلام حوض کوثر سره ولاړ دی، ملګرو ته وی هلمو الیا هلمو الیا، و دلته راشئ دلته راشئ. اے محترمو زمونږ استادان دواړو کې ربط لګی چې ته په دنیا کې دا کوثر راواخلا. کم کوثر؟ قرآن کریم. تا ته به هلته پیغمبر د هغه کوثر اوبه درکي. سیرت النبی او دور تفسیر یو بل سره ولګېده که ونه لګېده؟ دا کوثر راواله چې سبا د کوثر اوبه وڅښې، نو قرآن برالو که نه؟ دا کوثر برالو او که نه؟ څوک دا غواړي چې د قیامت په ورځ مونږ ته نبی علیہ السلام د خپلو مبارکو لاسو د حوض کوثر نه اوبه راکي؟ څوک دا غواړي؟ الله دې زمونږ نصیب کی. نو د هغې راغستو دپاره، د هغه اوبه څښلو دپاره دا کوثر به راغستل غواړي په دنیا کې. دلته شاه زمین مولانا صاحب قرآن کولو که او ما ورته پیزار واغستو غلې غونته ووتو. یا الله حوض کوثر مو را نصیب کې که نه؟ الله اکبر کبیره. ای د الله بنده ده ته څه کې؟ نو کم کم مسلمانان د دې محلې چې مولانا صاحب قرآن روالی مونږ به هم قرآن رالو کینو بوته، دا به کم کم مسلمانانی. نو دا پکې څه ذکر شو؟ تب ساقیه کوثرې. ځکه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شان قرآن ذکر کوي، مقام محمد. دویمه خبره سوا پیغام محمد، چې مقام دون اوچت دی، پیغام بم ډیر زیات اوچتی. د پیغام باره کې قرآن کریم چې کله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیغام ذکر کوي، پیغام محمد، نو کله وی اے پیغمبره خلقو ته ووایا، خلقو ته ووایا ان اتلو القرآن. سیرت النبی سره اولګوه درس د قرآن. پیغام محمد نبی علیہ السلام ته الله حکم کړي چې ان اتلو القرآن، زب خلقو تلولوم قرآن. دا پیغام محمد دے، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتکا. پیغام محمد دا قرآن پروگرام خلقو تورکولا، دا قرآن درسون خلقو تورکولا. اے محترمو، او دا قرآن بیانول دا خالص مخلص پیور کاری نبوت تخا. بعضی مسلمانانو کاری نبوت نی پیجندلی خواه. کاری نبوت بیان دا قرآن، ان اتلو القرآن، بیان و خلقو تا قرآن. نو یو دا کاری نبوت دے او دا پیغام محمد دے. پیغام محمد کیوں گورے؟ اے محترمو قل هو اللہ احد. اے پیغمبرہ خلقو تا پیغام ورکا، خلقو تا مسج ورکا چی اللہ دی یکیو. دا اللہ دا توحید مسئلہ خلقو تا بیان کا، دا توحید بیانولا دا پیغام محمد. سو خبری شو محترمو؟ میں دی کہ بڑیر خیستہ خبری کو زمونگا مہمان خصوصی مونگ طولو تا ډیر زیاد گران دی. اب تاسو ته تفصیلی خبرې کوي، نو زه خپله خبره راغونډوم. دې ته مونږ ډیر راغلی یو، او زه خپله زما عادت دا دی چې مهمان خصوصي راشي که نه، نو بیا زما نه موضوع مخکې نه ځي بیا، او بیا خوندم نه کوي. محترمو، نو محترمو څو خبرې مو کې؟ یو مقام محمد، پیغام محمد. انا اعطیناک الکوثر، دی کسی ذکر شو؟ پیغام محمد. فصل لربک وانحر، دی کہ پیغام محمد.
انا اعطیناک الکوثر مقام محمد فصلی لربک موسکا وخپل رب لرا عبادت بدنی کا وخپل رب لرا وانحر قربانی کا وخپل رب لرا مالم اللہ لگوا نو بدنم اللہ لکڑوا دا پیغام محمد دے خپل زان جینا مرنا دا اللہ دا پارا دا پیغام محمد دے تجھ دا پیغام محمد خلق تور کے نو انجام محمد لگو گورا ان شانیک هو الابتر او گورا ابو لہب اغا دا پیغمبر خلاف کڑی ہوا او گورا بلال حبشی دا پیغمبر سر مرگرتیا کڑی ہوا او گورا ابن سلول دا پیغمبر خلاف کڑی ہوا دیکھوا خباب دا پیغمبر سر مرگرتیا کڑی ہوا او گورا دا پیغمبر دا ملگر مبارکی قرآن کریم کے اللہ فرمائی اولائک الذین امتحن اللہ قلوبہم اللہ امتحان اغسطیو خواہ دا یاران نبی امتحان اغسطیو اللہ او بے اللہ نتیجم ذکر کردے دا اے محترم نتیجے اللہ ذکر کئی رضی اللہ عنہم ورزو عنہ او چیچے خلاف کردیو کہ خاندانی کسے ہوا کہ پا نصب باندیو کہ رشتہ دارے کے ہو کہ پا خاندان کے مشرو اللہ وی تبت یدا ابی لہب و تب آغا ابو لہب غرق شو انجام محمد مرگرو تے اللہ سرٹیفکیٹ ورک رضی اللہ عنہم ورزو عنہ اولائک هم المؤمنون حقا اولائک هم الفائزون اولائک هم المؤمنون دا ایمان والدی دا اغا خلق دی دا کامیاب خلق دی دا خیر امتن دی اے محترم مسلمانانو او آغا ابو لہب دا پیغمبر سر دشمنی کڑے وا صحیح بخاری کی حدیث رازی نبی علیہ السلام یو پیرا حرم پاک کیو منز کو دی مشرکین و مشرانو ابو جہل عدبہ شیبہ وغیرہ دا دشمنانو دی اعلانو کا علیکہ دی سڑی دا سجدہ دے رضیات اگدائی پلان کیزے کہ چاوخان لال کڑی دا یہ غلری و گندون بسوک روڑی کسان لڑ پا نبی علیہ السلام پسٹ مبارک باندے واچولا دا خوب پاکی رازی پا دی لار کی بدا خبر رازی خواہ اللہ اکبر کبیرہ اے محترمو نبی علیہ السلام سر مبارک نشورا پورتا کولے لرکے ارالا بچے ارالا اغیت لرکا و جاڑی او نبی علیہ السلام تے بیاو بور واچولے پیغمبر علیہ السلام چیزان پاک کو او دخلین ادا کلمات اوتا اللہم علیک بقریش اللہم علیک بی جہل اللہم علیک بعدبا اللہم علیک بشیبا دا روایت دا عبداللہ ابن مسعود ہونا دے او دا عبداللہ ابن مسعود سے وہی دا نبی علیہ السلام چکم نمونہ واغست کنا ما پا جنگ بدر کی بیا اوکتا چیغا طول مرداران پراتو خوا ابو جہل مردار پروتو عدبم مردار پروتو شیبم مردار پروتو نو دا اگورا انجام محمد نو ننزمون دا تقریر خلاصہ سشوا دا نبی علیہ السلام بارکی قرآن کریم دری خبر ذکر کی دہراو کہرا سر شاباز کم کم مقام محمد پیغام محمد اور انجام محمد مونگ دا پیغمبر سیرت صورت زندگی دا نشو بیانولے او نا مونگ دا نبی علیہ السلام اگا صفاتو کی اضافہ کولی شو زکا اگا شاعر ویا ما ان مدحت محمدا بمقالتی زپا دیخ پلو خبرو دا پیغمبر مدح نشم کولے ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی لیکن زد اخپل خبری خیستا کوما دا پیغمبر پا تذکری سرا اللہ دی منگا و تاثر دا عمل کلو توفیق نصیب کی زندگی باقی ملاقات باقی